او داسې حال کې چې د مخدراتو پر ضد د حکومت مبارزه دوام لري. د لوګر پولیس وایي چې تر 1398 لمریز کال په دې برخه کې بریالي وو او تر ډیره بریده یې د مخدراتو د قاچاق مخه نیولې. د لوګر امنیه قومندان په وینا د تیر کال په اوږدو کې څه باندې 1500 تنه نشه توکي چې د لوګر له لارې مرکزي او لویدیځو ولایتونو ته قاچاقېدل یو شمېر کسانو سره نیولې وو. مقدار 13,560 کیلوگرم مواد مختلف نوع مواد مخدر از قبیل چرس، تریاک، شیشه، پودر و غیره مواد به دست آمده. دیگه در قضیه 33 نفر مزنون دستگیر و به سرانوالی مربوطه معرفی گردیده. یاد نشه ای تو که دلتر چارواک و خبریالان و پروراندی و سیزل شول. د نشایي موادو د قاچاق لپاره له لوګر ولایت نه د یوې مهمې ترانزیټي لارې په توګه استفاده کیږي. د لوګر امنیه قومندان اشنا تلویزیون ته وویل هڅه کوي چې د هیواد په ختیځو ولایتونو کې د تولید شویو مخدراتو د قاچاق لپاره د لوګر ټولې لارې د قاچاقبرانو پر مخ وتړي. ما به تمام پولیس هدایت دادیم کې په علیه قاچاقبران مواد مخدر و قانون شکنان مبارزه جدي شوه. په همین خاطر ما دستاور زیاد داریم. در آینده هم انشاءالله اطمینان میدیم که ما به نابودی از این کوشش میکنیم. په لوګر کې کوکنار نه کرل کیږي، خو په ځینو سیمو کې د چرسو کرکیله عامه ده. د مخدره موادو د قاچاق له کبله په دغه ولایت کې د نشه یي موادو خرڅلاو او استعمال ته هم زمینه مساعده شوې.